سلامونه نيكي هيلي مي من خدای تعالی دی وخت خاص بروغ جوړ او د صحت جامع مفرتنی زمسولات زمن نن یو ځل بیا د سمارټ ساب یوټیوب چینل سره تاسو ته خدمت کیم. موږ د الیسټریټوري سی سی 2022م اپل ټوټوریال یا هم یو کورس را پیل کړی و چې نن د هغو کورس دریمه جلسه ده. په نننۍ جلسه کې زه غواړم تاسو ته په درې موضوعګانو باندې بحث وکړم. دغه درې موضوعګانې مهم موضوعګان دي. کوشش وکړئ ویډیو تر اخره پورې وګورئ او دغه ویډیو د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ ترڅو پورې د هغو سره تاسو یو ډول مرسته کړې وي. د ټولو نه د مخکې په دغه ویډیو کې د موږ لومړنۍ موضوع د انټرفیس چینج کول و یا د انټرفیس تغیرول دي چې انټرفیسونه په 2022م الیسټریټور کې په څلورو ډولونو باندې دي چې په دغه ویډیو کې موږ انشاءالله په هغو څلورو ډولونو باندې بحث وکړو. دوهمه موضوع چې ده هغه د سلیکشنونه ده چې په الیسټریټور کې موږ دوه ډول سلیکشنونه لرو، یو ډایرکټ سلیکشن دی او بل سلیکشن دی. نو په دغه ویډیو کې یا په دغه جلسه کې زه غواړم تاسو ته په سلیکشن باندې بحث وکړم چې موږ څه په کومو ډولونو باندې بهترین یا ښه په ښه ډول سره په کیفیت سره سلیکشنونه کولای شو ترڅو پورې موږ ډېر په اسانۍ سره په یو څه کې تغییرات راوړو. په همدغه ډول سره درېیمه کومه موضوع چې ده هغه د نوي ډاکومنټ جوړول دي چې کله موږ غواړو یو نوی ډاکومنټ جوړ کړو هغو ته کوم ډول تنظیمات یا کوم ډول سیټینګونه ترې سیټ کېږي ترڅو پورې موږ وکولای شو د هغو تنظیمات په منظم ډول سره سیټ کړو. یعنې تنظیمات پر که تاسو غواړئ چې د پرنټ لپاره څه ډول ډاکومنټ جوړ کړئ، غواړئ چې هغه پرنټ کړئ نو هغو ته یو ډول ډاکومنټ به جوړ کړئ، او که غواړئ چې صرف په سکرین باندې یا د ویبسایټ لپاره یې وښایئ نو د هغو لپاره تاسو به بل ډول ډاکومنټ جوړ کړئ چې په دغو جلسه کې موږ په دې باندې بحث کړی دی. نو جلسه نو راځئ زموږ سره سکرین ته ترڅو پورې موږ هلته په عملي ډول سره دغه درس راپه یو ځل بیا سکرین ته ښه راغلاست. نو راځو پیل کوو دریمه جلسه ده. د ټولو نه د مخکې موږ ته د الیسټریټور ویلکم سکرین دی چې د لومړی کله چې موږ غواړو خپل الیسټریټور را خلاص کړو موږ ته به ویلکم سکرین باندې دغه ډول ډاکومنټونه راځي چې د مخکې څخه په الیسټریټور کې سیف شوي دي. نو که چېرته تاسو غواړئ چې د تیار آماده یا هم جوړو شویو ډاکومنټونو یا هم د هغو سایزونو څخه استفاده وکړئ چې هغه د مخکې څخه سیف شوي دي، نو کولی شئ تاسو له دغې آپشنونو څخه له یو څخه استفاده وکړئ. د مثال په ډول سره د هغو نه یو پوسټ کارډ دی، همدغه ډول آیفون دی او ځینې نور دي. نو راځو په نور باندې کلیک وکړو ترڅو پورې موږ هغه نور کوم سایزونه چې په استاندارډ ډول څه د الیسټریټور لخوا د مخکې څخه په الیسټریټور پروګرام کې شریک شوي دي هغه وګورو. وګورئ په ټولو کې لومړی ریسنت فایلونه دي. سمه ده چې وګورئ دلته مشته دی یور ریسنت آیټمز 6. نو د موږ هغه ریسنت فایلونه چې دي شپږ باندې، یعنی دغه شپږ کوم سایزونه مختلف سایزونه چې دلته موجود دي موږ په مخکې پروژو کې کار کړی دي. یعنی که چېرته تاسو د کومې پروژې سایز سیټ کوئ یا په هغو باندې کار کړئ نو وروسته به تاسو ته دغه ډول په ریسنت فایل کې خپل هغه سایزونه اد کیږي یا به هم اضافه کیږي. نو راځو سیفټ ته. په سیفټ کې به هغه فایلونه وي چې د مثال په ډول سره زه غواړم یو پوسټ کارت ته یا هم همدغه ډول یو بزنس کارت ته یو سایز وټاکم. غواړم په هغو بزنس کارت باندې مثلا زه اکثره وخت کار کړم، یعنې بیا ضرورت دی ته نه وي ترڅو پورې د هغو هغه سایز بیا ځلې سیټ کړم او هغلته یې وکړم. نو په دغه ډول سره موږ د سیفټ څخه کار اخیستلی شو چې وروسته به انشاءالله موږ وغږیږو چې موږ سیفټ څنګه کولی شو چې یو سایز سیفټ کړو. راځو موبایل ته. په موبایل کې وګورئ دلته مختلف سایزونه د مخکې څخه موجود دي چې الیسټریټور پروګرام کې د مخکې څخه کار شوي دي. مثال په ډول د هغو له جملې څخه وګورئ که په موبایل کې وګورئ آیفون 8 دی، همدغه ډول آیفون دا نور کوم سایزونه چې وینئ آیفون ایکس دی یا ګوګل دی یا مختلف سایزونه موجود دي. د سامسنګ 8 دی، همدغه ډول مختلف سایزونه موجود دي. سمه خو که چېرته تاسو غواړئ چې یعنی یو اپلیکیشن ډیزاین کړئ نو کولی شئ له دغو تیار جوړ شویو سایزونو څخه هم استفاده وکړئ. خو تاسو کولی شئ چې خپل سایزونه په کاسټم ډول سره یا هم چې څه ډول تاسو وغواړئ هلته ورته انتخاب کولی شئ یا هم ورته سیټ کولی شئ. راځو ویب ته. که چېرته تاسو غواړئ چې ویب سایټ ډیزاین کړئ یا د ویب سایټ دپاره یوه طرحه جوړه کړئ نو تاسو کولی شئ له دغو تیارو جوړو شویو نمونو څخه استفاده وکړئ. وګورئ دلته که موږ په هر یوه باندې کلیک وکړو د هغو هغه کوم تنظیمات چې مربوط دي هغو دي هم دلته هغه استاندارډ ډول سره دغه تنظیمات سیټ شوي دي. نو د هغو تنظیمات په اتوماتیک ډول سره که د هغو اندازه ده کوم دغه ډول اډوانس اپشن دي په اتوماتیک ډول سره هغه تغییر غوري. سمه ده. نو دلته کولی شئ چې هر یو سایز د ځان لپاره انتخاب کړئ. راځو پرنټ ته. په پرنټ کې هغه استاندارډ دي سبکو سایزونه موجود دي چې ډېر زیات کارول کې د غوله جملې څخه ای فور دی، همدغه ډول ای فایو دی او ای
اتری فایلونه دی او دغه ډول د نور فایلونه دی او تاسو کولای شئ چې بدون لدیغه څخه ځان لپاره چې هر د اول سایز وغواړی تاسو کولای شئ چې هغه ولرې ان شاء الله موږ به په یوټیوب سی وی ورسته جوړیو راځو فلم او ویډیو ته چیرته تاسو غواړئ چې د ویډیو لپاره یو مثلا یو تمنیل ډیزاین کړئ یا هم غواړئ چې هر ډول شی چې د ویډیو لپاره تاسو ډیزاین کول غواړئ کولی شئ له دې غځې څخه د هغو لپاره اندازه وټاکئ دلته مختلفې اندازې موجودې دي چې کولی شئ هر یو یې تاسو وټاکئ او راځو ارت او همدارول الستریشن ته راځو په الستریشن کې وګورئ مختلفې اندازې موجودې دي چې د هغو څخه پوسټ کارډ دی همدغه پوسټر دی بینرونه دي مختلفې اندازې دلته موجود دي نو کولی شئ له دغې هر یوې اندازې څخه تاسو کار واخلئ راځو د مثال په ډول سره زه غواړم چې یو د ځان لپاره یو مشخصه یا ځانګړې اندازه وټاکم مثلا د موږ په یو داسې صفحه باندې کار کړو چې د هغو ات دغه اندازو ته هغه صفحه جوړه نه شوه سمه ده نو تاسو کولی شئ چې خپله خوښه باندې هغو ته اندازه وټاکئ راځو د ټولو نه د مخکې تاسو کولی شئ چې هغو ته یو نوم ورکړئ سمه ده چې زه ورته بزنس کارډ لیکم په دوم قدم کې د هغو مهم اپشن چې دلته د هغه یونیټ دی وګورئ دلته که تاسو هر یو یونیټ دلته انتخاب کوئ که هغه انچ وي فیټ وي همدغه ډول یارد متر سانتي متر ملي متر وي نو تاسو به وروسته هر اندازه به مطابق د موغو اندازه کیږي سمه ده نو تاسو چې غواړئ په هر اندازه باندې کار وکړئ یا په هر واحد باندې کار وکړئ نو تاسو باید دلته لومړی هغه واحد وټاکئ د مثال په ډول سانتي متر دلته ټاکمه وګورئ په اتوماتیک ډول سره د اے فور کوم سایز چې په اتوماتیک ډول سره د هغه کانورټ شوله سانتي متر ته د پاوند څخه سمه ده یا هم د پکسل څخه نو که اوس د مثال په ډول سره زه نه غواړم چې د پور کوم سایز چې دی هغه دلته زه ولرم نو زه غواړم چې یو ځان ته سایز ورکړم د مثال په ډول بزنس کارت ته یو سایز ورکوم چې 15 پر 4.15 کې یو سایز غواړم خو په سانتي متر کې سمه ده خپل دغه ډول سره وګورئ که چېرته تاسو غواړئ چې دغه کوم اندازه چې ده په عمودي یا په افقي ډول سره وټاکئ یا غواړئ چې دا اندازه کانورټ کړئ کوم چې ویت یې دی یا هایټ تیاروالی کوم هایټ یې چې دی هغه ویت ته موځئ نو تاسو کولی شئ له دغه آیکون څخه په استفادې سره دغه کار ترسره کړئ یا هم دغه اندازې کانورټ کړئ سمه ده نو زه غواړم چې په افقي ډول سره دغه سایز ولرم ځکه د بزنس کارت لپاره زه دغه اندازه ټاکم په دوم قدم کې آرت پورټ دی د مثال په ډول سره د آرتپورټ نه موږ چیرته استفاده کړو که چیرته تاسو غواړئ چې یو اپلیکیشن ډیزاین کړئ چې هغه ملټی پیج دی یا هم څو صفحې لري مثلا درې څلور شپږ ته شلو صفحو پورې لري نو تاسو کولی شئ دلته هماغه اندازه ورته وټاکئ د مثال په ډول سره بزنس کارت خو طبیعي خبره ده که دوه مخه وي نو موږ دلته دوه آرتپورټ ټاکو په همدغې اندازې سره به دوه صفحې مخته هلته جوړې شي سمه ده نو انشاءالله په آرتبورټ باندې وروسته موږ بیا هم تفصیل خبره کوو خو دومره مهم څه پکې نشته که چېرته تاسو غواړئ چې زیاتې صفحې ولرئ صرف دلته مقدار ورکولی شئ کولی شئ چې تاسو د خپل کمپیوټر د روکیز څخه په استفادې هم دغه اندازه کمه یا هم زیاته کړئ همدغه ډول سره د سکرول ویل په واسطه باندې هم تاسو کولی شئ چې د دغه اندازې زیاتې او یا هم کمې کړئ سمه ده نو زه غواړم چې د بزنس کارت لپاره فرنټ او بک لپاره ډیزاین وکړم نو دغه ډول اندازه ما ورته وټاکله راځو وګورئ بلیسته دلته هغه آیشه دلته موږ ټاکو مثلا چې یو کومه صفحه یا هم کوم سایز چې موږ ورکړو د سوره حایشه ولري سمه ده هغه څنډې ورته ویل کېږي مثلا ټاپ ته د څور اندازه وي همدغه باټم ته د څور اندازه وي لفټ ته د څور وي او په رایټ کې د څور وي نو که چېرته تاسو غواړئ چې د په مساوي ډول سره لوی شي یا هم کمی شي نو صرف تاسو به دغه لینک پایوسته کړای وي دغه لینک چې کوم اوس موږ مات کړل سمه ده اوس که چېرته زه په یو کې تغییر راوړم نو صرف همغه مربوطه به ماته تغییر کړي مثلا په ټاپ کې زه تغییرات راوړم صرف ټاپ موږ ته دوه واحدات د سانتي متر لوی شي نو که چېرته لینک دلته تاسو جوړ کړای وي نو په موږ اندازې سره به تاسو ټولې خواوته حایشه ولرې چې انشاءالله کله چې موږ دغه پروژه جوړ کړل نو زه به تاسو ته وکایم چې موږ څوره حایشه درته ټاکلې وي زه غواړم چې 5 سانتي متره دته عائشه هم وټاکم راځو اډوانس اپشنز ته
پټ ون چپسن کې صرف غواړم چې په ار جی بی سیمه وای کې کار باندې وایم. که چېرته تاسو غواړئ چې دغه بزنس کارت چاپ کړئ نو تاسو باید سیمه وای کې کالر دلته انتخاب کړئ. او که چېرته غواړئ چې د ویب لپاره یا هم غواړئ چې صرف سکرین باندې د دغه کوم ډاکومنت یا هم کوم پروژه چې دا موږ صرف یعنی غواړو په سکرین باندې کار کوم، بیا کولی شئ تاسو چې ار جی بی انتخاب کړئ. نو موږ غواړو چې دا چاپ کړو، د چاپ لپاره موږ سیمه وای کې کالر هم دلته ټاکلی شو. او که چېرته غواړو چې صرف یې موږ په سکرین باندې کړو نو ار جی بی کالر هم تاسو ټاکلی شئ. ریزولوشن او همدغه ډول نور کوم اډوانس اپشنونه چې دي ان شاء الله موږ بیا پراتل کوو، کوم جلسې چې دي په هغو کې به بیا په هغو باندې موږ تفصیلي خبر وکړو. زه په ګریډ باندې کلیک کوم. وګورئ ما مخکې تاسو ته د یونیټ په انتخابولو کې ویلي وو چې تاسو هر هغه یونیټ یا واحد چې انتخاب کړئ وروسته به ټولې اندازه ګیرۍ د تاسو مطابق نیمه وي، سمه ده؟ نو وګورئ موږ هلته دوه آرت پورتونه انتخاب کړي وو، سمه ده؟ دوه آرت پورتونه موږ انتخاب کړي وو په دغې اندازې سره، سمه ده؟ نو هلته موږ 15 سانتي حاشیې هم ورکړې وې چې دغه کومه اندازه چې ده دا حاشیې دي. کنټرول آر تر څو پورې موږ ته دغه رولر چې کوم دی د موږ ته راڅرګند شي او د هغو څخه استفاده وکړو، سمه ده؟ نو وګورئ انشاءالله تر اوسه پورې خو هر څه ډېر ساده بیسکس دي. راځو فینل ته. دلته چې کوم اپشنونه دغه وینه یا دا ته ویل کی پینلز، سمه ده؟ دا پینلونه دي. کله چې موږ مثلا د لدې ځای څخه یو آیکن باندې کلیک وکړو یا بپشن باندې کلیک وکړو نو دلته دغه پینلونه هم راځي، همدغه ډول دغه ځای ته یا هم دغه ساحې ته پراپرټیز هم ویل کی، سمه ده؟ انشاءالله په دې باندې موږ بیا تفصیلي خبرو کوزه کړي. موږ دغه کورس چې دی نو تقریبا یو څه به وخت چې الستروم یو ډېر مهم پروګرام دی د ډیزاینینګ لپاره. نو د ډیزاین کوم قوانین چې دي انشاءالله موږ په هغو باندې تفصیلي خبره کوو د هرې جلسې کې لږ لږ، تر څو پورې تاسو ته ځای په ځای بوج نه شي، سمه ده؟ نو چې په همدغه ډول سره موږ غواړو په همدغه ډول مخ ته لاړ شو، سمه ده؟ راځو ټولو نه لومړی موږ سلیکشن ته راځو. وګورئ سلیکشن نه موږ دوه ډوله سلیکشن لرو، یو چې دی ډایرکټ سلیکشن دی او یو چې دی سلیکشن دی، سمه ده؟ نو لومړی غواړم چې صرف تاسو ته په سلیکشن باندې خبره وکړم، سمه ده؟ نو مخکې له دې نه چې موږ یو څه سلیکټ کړو موږ باید یو څه ولیرو، سمه ده؟ که یو شیپ دی، هغه یو ټیکسټ کېدای شي، یو امیج کېدای شي، یو ټیکسچر کېدای شي، هر څه چې وي، سمه ده؟ نو موږ د دوی لپاره چې تر څو هغه سلیکټ کړو موږ باید یو څه ولیرو، یو شیپ ولیرو، یو ټیکسټ ولیرو. نو دغه ځل لومړی غواړم چې مثلا یو شیپ درټینګل راواخلم. د شیپ د اخیستلو مختلفې طریقې دي. کولی شئ چې تاسو په هغه پری هینډ هم ورته ویل کی په آزاد ډول سره ترلاسه کوي یا په آزاد ډول سره دلته جوړ کوي. او که چېرته تاسو غواړئ چې دا په اندازه باندې وټاکئ صرف په دلته تاسو په ریکټینګل باندې کلیک وکړئ او په سکرین باندې، سمه ده؟ کوم چې د تاسو ورک سپیس دی په دې باندې بل لفټ کلیک وکړئ، سمه ده؟ کله چې په دې باندې لفټ کلیک وکړو وګورئ موږ هلته سانتي متر انتخاب کړی و، سمه ده؟ نو دلته د موږ ټولې اندازه ګیرۍ په سانتي متر باندې دي. نو تاسو کولی شئ دلته دې ته اندازه وټاکئ چې ته غواړې، د مثال په ډول زه غواړم چې 15x3 سانتي متر کې یو شیپ ولرم. وګورئ په دغه ډول سره موږ ته یو شیپ هم څنګه شولو جوړ شولو، سمه ده؟ ډېر په ساده ډول سره. ښه، نو وګورئ موږ یو شیپ دلته راوخت تر څو پورې موږ سلیکټ کو، یعنی د سلیکشن څخه موږ چیرته استفاده کړای شو. نو سلیکشن کله چې په ټوټل کې زه تاسو ته وایم سلیکشن د یو شی یا د یو شیپ یا د یو آیټمز د انتخابولو لپاره سلیکشن څخه استفاده کړو، سمه؟ نو چیرته دلته تاسو وګورئ د ټولنه د مخکې زه غواړم چې یو نوی ډاکومنټ راواخلم. مثلا راځم پرنٹ تا په پرنٹ کې اپور هو دغه ډول سره اپور اخلم. وګورئ تر څو د موږ هغه ساحه یو څه لوی وي راځم یو شیپ را اخلم په دغه ډول سره. وګورئ شیپ موږ راوستل، د شیپ تر اخستلو طریقې موږ مخکې درته ویلې، سمه ده؟ نو راځو په شیپ کې دلته تاسو څو شیان وینئ. یو شی وګورئ دا غلطه د تویل کې پات، سمه ده؟ ان شاء الله موږ به بیا نورو جلسو کې په پات باندې مو پرسهاله خبرې وکړو، ځکه په الستر کې پات ډیر زیات کارول کی ټول پات دی، سمه ده؟ نو کوم دغه ساحه چې ویني د ته ویل کیږي باونډینګ باکس، سمه ده؟ باونډینګ باکس. او کوم دغه نقطه چې ویني دوی ته ویل کی ریسایز هاندلز،
سمه ده نو دی ریسایز هندل په واسطه باندې موږ چی کوي شو موږ کولای شو خپل کوم شپ چې موږ دلته اوس لرو هغه ریسایز کړو یعنی دغه په سایز یا هم په اندازه کې موږ کولای شو تغیرات راولو سمه ده تغیرات هم بیا توفیر لري سمه ده نو ان شاء الله موږ په ټول باندې مفصل خبرې کوو وګورئ کولای شو موږ د کوم چې ریسایز هندلز دي دو په ذریعه باندې مختلف ډول سره ریسایز وکړو یا دغه په سایز کې تغیر راولو وګورئ د دو په کوم اندازه چې دا په دې ډول سره چې ته غوړ ریسایز کو دغه په اصلي اندازه کې تغیر راتللی شي سمه ده په دغه ډول سره نو راځم یو قدم مختزو زه غواړم چې د دوی یو رنگ مثلا یو رنگ ورته وټاکم په دغه ډول سره تر څو پورې موږ په دې باندې سم کار وکړلای شو سمه نو پریسایز کې موږ څو ډالر ریسایز کړلای شو سمه ده وګورئ زه غواړم چې یو بل شیپ هم راواخلم وګورئ په دغه ډول سره او غواړم د دې کوم رنگ چې د یا کلر تغیر وکړو په دغه ډول سره اوکې ریدو یو کاپی راخلم د کاپی لپاره آلت بټن سمه ده ان شاء الله موږ په کوم شارټکټونه چې دی پر جلسه کې یو دوا تاسو ته راهنمایي کوم چې پوره زده کړئ نو ټول شارټکټونه په یو وار نه زده کی سمه ده نو د دې لپاره آلت بټن او خپل د غشپ نه یو کاپی را اخلو وګورئ دلته موږ څو ډوله ریسایز کولای شو د مثال په ډول سره زه د دوی یو بل کاپی هم را اخلم سمه ده خو د دې غشپ مرکز ته سمه ده وګورئ که څنګه غواړم چې نسبت دغه ته نسبت دغه ته د ریسایز کم یعنی په مساوي ډول سره کومه ډول چې موږ نیولای دی صرف موږ کنټرول شیفت سمه ده او وروسته موږ دا کوم چې ریسایز هندلونه وو د باندې کلیک او دوه اندازې ته تغیر ورکیو وګورئ په مساوي ډول سره باغه کوچنی شي نسبت دغه مرکز ته دوه شیپ سمه ده اوکې نو پوه شوي ښه راځو اوس وګورئ د مثال په ډول سره دو یو کاپی زه اخلم دلته وګورئ دا شیپ مثال که زه چیرته وغواړم چې نسبت یعنی د دوغو شیپ سره د دوغو ځای سره وګورئ د دوغو کوم شیپ سره چې دا د پای وستاوي تغیر دی د پورته ساحې سره نه راځي په همدغه ډول دی وي نو زه نشم کولای چې د کنټرول آلت شیفت څخه په استفادې دا ریسایز کړم ځکه هلته کوم هغه تماسي شکل یا چې وایه تماسي حالت چې وا هغه له لاسه ورکړه نو زه غواړم چې نسبتا دغه ته د هغه ریسایز کړم نو دغه لپاره تاسو صرف له شیفت بټن څخه استفاده کاشي که څه چیرته له دغه هندل یا هم ریسایز باکس څخه استفاده وکړم له دغه نقطې څخه وګورئ نسبتا هغه ته به دا څنګه شي کوچنی او لوی بشي وګورئ سمه ده یعنی دوغه دو ساحه ته که زه چیرته کنټرول آر څخه استفاده وکړم وګورئ غواړم چې دوغه دو خاتون په نسبت باندې د ریسایز کړم صرف آل شیفت بټن څخه په استفادې ز د ریسایز کولای شي سمه ده نو په دې ډول سره دوه ډول ریسایز مې ویلې راځم له دغه یو بل کاپی اخلم وګورئ په دې ډول سره نو زه غواړم چې دا ځلې نسبتا دغه ساحه ته دا څنګه کوم ریسایز کړم وګورئ نو زه صرف په شیفت بټن باندې کلیک کوم او دغه کوم ریسایز هندل چې دی لدینه په استفادې دا ریسایز کوم اوکې ډیر په ساده ډول سره نو په دې ډول سره دا د کوم مهم سلیکشنونه چې وي هم دی نو د ریسایز په ذریعہ یا هم د سلیکشنونو په ذریعہ باندې چې کوم ریسایز مونږ کو په دې ډول سره تاسو کولای شئ چې دغه ریسایز وکړئ او په دوم قدم کې کولای شئ تاسو په آزاد ډول سره دغه ریسایز وکړئ په دې ډول سره وګورئ کته پورته یا هم هر طرف ته چې تاسو وغواړئ نو د ریسایز کولو موضوع یو مهمه ده نو کوشش وکړئ یو څه تمرین وکړئ نو وګورئ زه کوشش کوم دغه کوم کورس چې موږ راپایل کړی دا په ډیر ساده ژبه او په ډیر ساده ډول سره غواړم زه تاسو ته وښایم سمه ده نو کیدای شي که چېرته تاسو د لیسټور یو څه درسونه ویلي وي یا یو څه بلاتیا ته لړۍ دغه کوم لومړني درسونه چې دي کیدای شي تاسو ته یو څه خسته کوونکی اوسي نو د تاسو حوصله غواړم سمه ده ان شاء الله موږ به دا کورس ډیر زر لوړې سطحې ته وخیژو وګورئ موږ یو کورس دی پوتشاپ واچ موږ مخکې سافت کړای دی نو کولای شي هغه هم درس وګورئ ځکه
د ګرافیک ډیزاینینګ ډیر ښه اساسات هلته موږ هم تدریس کړي دي. نو که چېرته تاسو فوټوشاپ لوستی وي لایم وي، نو تاسو ته به یې لیسټور ډیر اسانه وي. سمه ده، موږ مکمل فوټوشاپ په څلوېښتو جلسو کې ثبت کړی دی یوټیوب چینل کې زموږ موجود دی، کولی شئ له هغې څخه یې استفاده وکړئ. نو په همدې ډول سره زه غواړم دغه کوم الیسټریټور کوم کورس چې موږ راپیل کړی، لومړی غواړم د هغو هغه اساسات تدریس کړو، وروسته غواړم چې وروسته د اساسات نه موږ د هغو په پروژو په ډیزاین باندې کار وکړو. سمه ده، نو انشاءالله چې ډېر زر به موږ د هغو پروژو ته هم ورورسو، خو یو څه وخت نیسي، تاسو حوصله غواړي. سمه ده، نو راځم دوم قدم ته وګورئ. چې موږ له موو سلیکشن څخه کوم سلیکشن چې موږ وویلې د هغو څخه موږ په نورو ځایو کې هم استفاده کړی شو. د مثال په ډول سره موږ کولی شو چې د یو شیپ په هغو باندې موف کړو، حرکات ورکړو. وګورئ دا هم یو د سلیکشنونو څخه دی. نو که چېرته دا سلیکټ نه شي، موږ نشو کولای چې دا موف کړو، خو په اتوماتیک ډول سره دا که چېرته موږ کلک پرې وکړو، هغه به په اتوماتیک ډول سره سلیکټ شي. په دوم قدم کې وګورئ، موږ د سلیکشن څخه د یو شیپ په روټیټ کولو کې هم استفاده کولای شو. سمه ده، که چېرته تاسو غواړئ چې خپل کوم انټرفیس یا هم د کومه کاري سپه ده هغه یو ځای نه بل ځای ته بوزه، یا سمه ده یعنی غواړئ چې یو څه کاري سه هم پراخه شي، نو کولی شئ چې له سپیس څخه په استفادې وګورئ، خپل ماوس سپیس په نیولو په حالت کې وي، یا هول او له ماوس څخه په استفادې هغه ته تغییر ورکوئ د ټول کې هینډ. سمه ده، نو وګورئ ما وویل چې موږ کولی شو روټیټ څخه استفاده وکړو. که چېرته موږ غواړو چې یو شیپ روټیټ کړو، وګورئ د ټول نه د مخکې کوم دغه ریسایز هینډل چې دی، یا هم دلته وګورئ هر ریسایز هینډل ته چې تاسو نږدې ورشئ، تاسو ته به یو ډول آیکان تغییر شي، کوم چې د ماوس اصلي آیکان دی. وګورئ په دغه ډول سره روټیټ حالت ته به تغییر شي. نو تاسو کولی شئ چې دا په هر ډول چې تاسو وغواړئ روټیټ یې کړئ. وګورئ دوه کاپی هم تاسو اخیستلی شئ. سمه ده، یعنی تاسو کولی شئ چې په هر څو درجو سره وغواړئ هغه روټیټ کړئ. وګورئ هلته درجې ورته لیکل شوي دي، کولی شئ له هغې نه هم استفاده وکړئ. او دوم قدم کې وګورئ، که چېرته تاسو غواړئ دغه کوم شیپ چې دی چې په منظم ډول سا روټیټ شي، منظم ډول یعنی څه شی، یعنی په صفر درجه کې، په پنځه څلوېښتو درجو کې، په نوي درجو کې، په یو سلو اتیا درجو کې، او په یو سلو اویا درجو کې هم دغسې پورته او ښکته. سمه ده، نو تاسو کولی شئ له شیفت بټنې څخه په استفادې کله چې تاسو شیفت بټنه ونیوله، یعنی د نیولو په حالت کې به تاسو کله چې رو آیکن تغییر شوله، روټیټ حالت شوه، تاسو به صرف په هغه باندې کلیک وکړئ او خپل ماوس په پورته راوړئ. وګورئ په اتوماتیک ډول سره به هلته پنځه څلوېښت درجې نوشته شي. یعنی دا یو منظم یا هم منظم ډوله روټیټ وه. سمه ده، د دونه زه یو کاپي خلم، کنټرول سي کنټرول بي. سمه ده، فوټوشاپ کې کنټرول سي کنټرول بي. نو موږ له دې نه یو کاپي واخیسته، غواړم چې دا هم روټیټ کړم. صرف شیفت بټن کله چې تاسو خپل ریسایز هینډل ته نږدې شوئ، غواړم چې دا نوي درجې کړم. وګورئ ډېر په منظم ډول سره د نوي درجو نه غواړم چې دا یو سل پنځه دېرش درجې کړم چې مطابق د دوغو بل شیپ سي. وګورئ کنټرول سي کنټرول بي تر څو دوی بله کاپي هم واخلم. وګورئ که چېرته موږ شیپ بټن نیولې وي، نو په منظم ډول سره صرف منظم ډولونه یې نوي درجې یو سل پنځه دېرش هم دغسې یو سل اتیا درجې وګورئ دوی به دوه کاپي هم ووتله. نو کولای شو چې موږ د سلیکشن څخه د یو شیپ په روټیټ کولو کې استفاده وکړو تر څو پورې موږ هغه شیپ روټیټ کړو یا د هغو ته تغییر ورکړو. سمه ده، نو په دوم قدم کې وګورئ، نو زه غواړم چې یو نوی سفر واخلم. وګورئ کنټرول این باندې کلیک کو او په همدغه ډول سره د دو یو نوی صفحه هم زه په فور کې راخلم. سمه ده، اوکې یو شیپ راخلم د مثال په ډول سره. که چېرته تاسو خیر د شیپو درس پاتې هم دی، خو که چېرته غواړئ چې په منظم ډول شیپ راشي، یعنی مربع ډوله شي، نو تاسو کولی شئ له شیپ څخه په استفادې مربع ډوله شیپ د ځان لپاره وټاکئ. وګورئ
مونږ یو مربع ډوله کوم شیپ چې دی دلته جوړ کړل. اوس زه غواړم دغه کوم شیپ چې دی مثلا ادو یو څو کاپیانې له ځان سره ولرم. وګورئ نو نه غواړم چې درس دې په لومړۍ ورځو کې ډېر هغه لوړې سطحې ته ولاړ شي. سمه ده، کوشش وکړو چې قدم په قدم مخ ته ولاړ شو. اوکې، که چیرته غواړئ چې له دغه شیپ څخه په منظم ډوله سمه ده یو پیټرن جوړول غواړئ، نو د هغو کافي اخیستی شئ. دوی هغه د کافي لپاره تاسو صرف آلټ بټن بنیولی وي چې کله تاسو د دو دوه کافي واخیسته، که چیرته غواړئ چې په منظم ډول سره سمه ده د کومې درجو مطابق چې وي شفت بټن به هم تاسو نیولی وي، او وګورئ ډیر په منظم ډول سره به تاسو ته هلته دا څنګه شي موف شي یا هم د هغو یو کافي به را واخیستل شي. وګورئ په دغه ډول سره. نو که چیرته تاسو غواړئ چې موږ ته منظم والی شرط نه دی، نو بیا کولی شئ تاسو هر ځای له د هغو کافي وباسئ. اوکې، وګورئ موږ د دو یو دوهمه کافي وایستله په دغه ډول سره. سمه ده، نو زه اوس دغه دواړه سلیکت کوم، د دغې یو بله کافي هم را اخلم په دغه ډول سره. وګورئ سمه ده. اوکې، دا یو څه کوچنی کوم، کنټرول شیفت زایت سمه ده، بیرته مخته تاک ته د انډو لپاره یو ریډو او انډو. اوکې سمه ده، وګورئ موږ یو ساده شیپ جوړ کړو، غواړو چې له دې نه یو پیټرن جوړ کړو. سمه ده، صرف آلټ بټن څخه په استفادې زه د دې یو کاپي را اخلم. وګورئ وروسته کله چې موږ په کنټرول ډی باندې کلیک کو، کومه اندازه چې موږ دلته ټاکل کړې وه د دغو تر فاصلو تر منځ په وروستي ځل په مغه ډول سره به د هغو کاپیانې راشي. وګورئ په دغه ډول سره. سمه ده، اوکې، نو وګورئ دلته تاسو کولی شئ چې اوس دې ته هم یو څه تغییر ورکړئ په دغه ډول سره. اوس غواړم چې د دغو یو بله کاپي هم له ځان سره ولرم. وګورئ په دغه ډول سره، صرف شیفت بټن چې په منظم ډول سره وشي، اوس کنټرول ډی په منظم ډول سره به د دو نورې کاپیانې هم موږ ته ووځي. اوس که چیرته غواړو چې موږ دغه ټول شیپونه په یو ډول سره سلیکت کړو یا په یوه وار سره سلیکت کړو، صرف کنټرول ای باندې کلیک کړو، ترڅو پورې ټول موږ ته سلیکټ شي. وروسته موږ کولی شو لکه مخکې موږ وویلی چې د سلیکشن څخه موږ چیرته استفاده کولی شو، د موږ ذریعه باندې تاسو کولی شئ چې کوم چې ریسایز هینډلونه دي د هغو څخه په استفادې د دغه شیپونه تاسو ریسایز کړئ. وګورئ سمه ده، په همدغه ډول سره ډېر ساده. اوکې، نو راځو که چیرته اوس تاسو غواړئ، موږ صرف غواړو په سلیکشن باندې یو څه خبره وکړو. سمه ده، نو په دې خاطر باندې زه غواړم چې ډېر ساده ژبه له تاسو سره د سلیکشن درس مخته یوسم. که چیرته تاسو غواړئ چې دلته یو یو شیپ انتخاب کړئ، هم تاسو کولی شئ، صرف تاسو به کنټرول بټن نیولی وي سمه ده، شیفت بټن بخنې سره، او په یو یو شیپ باندې به کلیک کړئ. د مثال په ډول سره وګورئ دغه شیپونو باندې چې زه کلیک کړم، صرف زه غواړم چې یو یو شیپ دې پر مابینس کې کلیک کړم، خو هغه شیپونه به موږ ته مطلوب شیپونه وي، یعنی موږ ته به معلوم وي چې موږ کوم شیپ غواړو چې موږ سلیکټ کړو. وګورئ دلته که تاسو غواړئ چې خپل سلیکټ شوي شیپونه وګورئ، نو تاسو کولی شئ چې له دغې کوم سینټر نقطې چې دي معلوم یې کړئ، یا وګورئ دغه شیپونه انتخاب شوي دي په همدغه ډول سره. وګورئ دلته اوس تاسو کولی شئ چې د دې لپاره فیل وټاکئ، یو رنګ وټاکئ په همدغه ډول سره. وګورئ هغه چې هر رنګ تاسو د سویچ څخه په استفادې ټاکلی شئ. نو خیر، تر اوسه جلسې یا هم د کوم کورس چې دی هغه تر اوسه په ښکته لیول یا هم درجه کې دی، نو تاسو خسته کېږئ مه راسره. انشاءالله د موږ کورس چې کوم دی ډېر ژر به، لکه د فوټوشاپ کوم کورس چې وه موږ څلوېښتو جلسو کې ثبت کړه، اوس د هغو په پروجکټونو یا هم د پروژو په مکمل ډیزاین باندې موږ کار کړو. نو انشاءالله چې الستور به هم موږ په همدغه ډول سره مخته وړو. وګورئ نو موږ یو ډېر منظم او ښکلی شیپ جوړ کړه، یعنی کولی شئ دلته تاسو مختلف ډوله سلیکټونه وکړئ چې تاسو غواړئ، مثلا یو شیپ سلیکټ کړئ یا په مطلوب شیپ سلیکټ کړئ یا په هغو کې تغییرات راوړئ. سمه، نو وګورئ موږ چې په کومو پروژو باندې کار کړو،
هغه پروژې به تاسو سره شریکي. تاسو کولای شئ د موږ د ویب سایټ څخه یا هم د یوټیوب چینل له ډیسکریپشن څخه دی دغو موادو یا د درسي موادو کوم مواد چې دلته تدریس کیږي ټول تاسو سره شریکي دي. دغو لپاره تاسو کولای شئ د موږ ګروپونه جوین کړئ او یا هم کولای شئ د موږ د واتس اپ ګروپونو کې موږ سره ګډون وکړئ او یا هم سیده او په مستقیم ډول سره دی کوم چې په دی ویډیو ډیسکریپشن دی په هغه کې لینک موجود دی کولی شئ له دې څخه تاسو ډاونلوډ کړئ. سمه ده. نو د نن ورځې د ما په نظر باندې کومه وروستۍ موضوع چې ده هغه دا ده چې موږ خپل انټرفیس څنګه چینج کولای شو. سمه ده. وګورئ ځینې کسان چې دي بلاتیا لري سمه ده یا هم دوی غواړي چې دغه کوم انټرفیس چې دی هغه د پوسپین رنګي وي کوم تغییرات من تغییرات په هغه کې نه رسی. سمه ده. نو صرف دغه انټرفیس تغییر کړي کوم هغه تیم سی چې دی سمه ده هغه تغییر کړي. نو راځو د ټول نه د مخکې ایډیټ مینیو ته په ایډیټ کې پریفرنس ته راځو او دلته موږ ګورو چې شای یوزر انټرفیس ګورو. سمه ده. وګورئ یوزر انټرفیس باندې چې کله موږ کلیک وکړو وګورئ دلته کوم چې برټنس دي کوم تغییرات دا د موږ په سافټویر کې نه راولي صرف دی هغه دیمز چې دی تغییر خوري. وګورئ کوم مخکې سافټویرونه چې و هغه په دغه دیمز کې و سمه ده سپین دیمز یو وروسته کوم سی اس ورژنونه چې خبرېدل هغه په دې دیمز کې و وروسته کوم چې سی سی راغلل سمه ده هغه په دې دیمز کې و خو په اوس وخت کې دغه دیمز هم سمه ده د ډارک دیمز دی سی سی ورژنو ته اډ شوی دی. نو تاسو کولی شئ چې دلته هر ډول کوم تیمز چې وغواړی یا یوزر انټرفیس چې وغواړی د ځان لپاره یې انتخاب کولی شئ هیڅ کوم تغییر د تاسو په سافټویر کې نه راولي خو د سترګو د دې لپاره چې د تاسو سترګې ونه خوښ شي یا هم بل کوم مشکل ورته جوړ نه کړي تاسو کولی له ډارک څخه استفاده وکړئ چې واقعیت د ما هم په خپله ډارک خوښیږي او زه غواړم چې دایمل وخت په ډارک باندې کار وکړم. سمه ده. نو په همدغه ډول سره ایمو کومه نوې جلسه چې وه په همدغه ځای باندې پای ته رسیږي. نو انشاءالله د موږ کورس به دوام ولري د موږ دغه کومه جلسه چې وه تاسو له خپلو ملګرو سره شریکه کړئ تر څو پورې هغوی هم له دغه درسونو څخه برخمن شي. یعنې که چېرته دی کمپیوټر ساینس ویایي یا یې هم نه ویایي دوی کولی شي له دغه څخه استفاده ځکه ډیزاینینګ یو بیخي جلا د کمپیوټر ساینس څخه تقریبا یو جلا فیلډ دی چې کولی شي دوی هلته د ځان لپاره ډیزاینونه وکړه تر څو پورې هغه وکولی شي په انټرنیټ کې آنلاین پیسې هم د له دغې طریقه دی ګټلی شي او همدغه ډول دی کولی شي په مطبعه عکاسي کې یا هم د ځان لپاره یو شخصي کاروبار جوړ کړي. نو دغه وادي موږ نننۍ جلسه تر بلې او راتلونکي جلسې پورې تاسو په پاس پرت پاره هیڅ اړولرئ د خدای په نامه.